دولس ځوانان له پاکستان او په لسګونه له ټول افغانستان د څلورو ورځو لپاره په کابل کې راغونډ شوي ترڅو د دوه اړخیزو اړیکو په ښه کولو کې د دواړو هیوادونو د ځوانانو د رول په اړه خبرې وکړي. ایجوکیشن کمی دی په پاکستان کې، همدارنګه افغانستان کې هم کمی دی. که موږ بیا وګورو غربت دی په پاکستان کې، دلته هم غربت ریشو شته، ټیرریزم دی، ایکسټریمیزم دی. نو دا قسمه چې کله کامن ایشوز دي نو موږ له پکار دی چې دغه کامن ایشوز سلوشن دپاره موږ ټول یو شو. پاکستان چې کوم نوې ځوان کول دی او د افغانستان چې کوم ځوان کول دی پکار دا چې دا کانفرنس چې کوم دی موږ ګټور ثابت کو. په دې دا نه د پکار چې موږ دلته راشو خبرې واورو ولاړ شو. دا چې کوم موږ ته د امن پیغام موږ د پاکستان نه راوړی ځان سره دلته دا چې کوم موږ افغانانو له ورکه دا امن پیغام پکار دا چې افغانان خپل مرګرو کې خپل صوبو کې هغه دا غي سپریډینګ وکي، هغه خلکو ته وایي چې آیا افغانانو چې کوم زړونو کې نفرت د پاکستان حواله سره هغه ډیر کم خلکو کې دي. که موږ ګورو موږ له خپل ته دونه مینه راکړې د ډیر زیات د حد نه زیات مینه موږ ته ملاو شوې ده. نو ځوان کله پکار دي چې د امن پیغام سره سره عملی اقدامات هم وکړي او دا قسمه چې کوم کانفرنس کې موږ ته ګټوري خبرې معلومې شوې هغه موږ خپل ملګرو ته هم وکړو. ډیره مننه تاسو. یو خبره بل وخنه وایم دغه تاسو چې راغلي اسې پرده کې د حکومت په اساسیتوب نه اسې راغلي نو دلته هم کوم کسان چې د حکومت په اساسیتوب نو تاسو څومره باوري اسې چې د دواړو هیوادونو حکومتونو به دغه ځوانانو وړاندیزونه ومني؟ یقینا چې منی بځکه چې فیوچر څنګه چې ما ویل فیوچر چې کم دی هغه د ځوانانو دی او ځوان کول چې کله هم کوګوري پاکستان سمنه هم ګټي تر لاسه کړی دي د ځوان کول په وجه د حاصل کړی دي. همدارنګه افغانستان کې سمنه هم ګټي مې اخستې دي حاصل کړی دي هغه هم د ځوان کول په وجه. نو ځوان کول به خامخا چې کوم زموږ پالیټیشنز دي زموږ ګورنمنت افیشلز دي هغه په دې مجبوره کوي چې راځي کینو سره او دغه مسلو هوارېدو لپاره یو مشترکه عمل جوړ کو او پاغه من بیا سره یو ځای کینو او هغه بیا هغه عمل کو او دغه امن د لپاره همدا قسمه کارونه پکاري بیا. ډیر مننه. دغه ځوانان له یو بل سره په خبرو کې باوري شوي چې د دواړو هیوادونو اوسیدونکي له یو بل سره هیڅ ستونزه نه لري. به نام خداوند بخشنده و مهربان از ولایت هرات آمدم. ما در آغاز چند ورکشاپ داشتیم در ولایت افغانستان، بعد از اینکه چند سیمینار و چند دوره رو با هم دیدیم در مورد مشکلات مشترکاتی که در بین افغانستان و پاکستان وجود داره. بعد ما آمدیم کابل. در یکی دو روزی که با دوستای پاکستانی بودیم ما عموما یک چیزی که خودم یافتم تجربه خودم میگم است که مردم افغانستان و مردم پاکستان با هم مشکلی ندارند و مهمترین مشکلی که وجود داره بیشتر مشکل بین سیاسیون و بیشتر بین رهبران دو کشور هست که رهبران دو کشور به نحوی آمدن یک سلطه عجیبی انداختند و متاسفانه تقاص تمام مشکلاتی که وجود داره مردم بیگناه و بی‌دفاع افغانستان ایتاقاس پس میدن. پس در این جریان گفتگوهایی که شما دارین بعد چی نتیجه رسید؟ فکر میکنید راه حل چگونه است؟ از چه طریق میتونه جوانان که امروز آینده افغانستان هستند چگونه میتونن از کدام را میتونن اینمی تنشی که از سوی سیاسیون ایجاد میشه بین ملت‌های مشکل نیستن چگونه میتونن راه حل پیدا کنید؟ به دید شما چی راه حل بوده میتونه؟ بله شما تاریخ نگاه بکنین در تمام کشورهای دنیا بعد از جنگ جهانی دوم جنگ سرد ما همواره شاهد بودیم که هیچ وقت نبرد نظامی و نبرد تن به تن نتیجه مثبتی را به همراه نداشته و بهترین راه به باور ما جوانان نشستن به میز مذاکره، نشستن به میز صلح و مصالحه می باشه و با آرامش باید گفتگو بکنیم. توافق نظری که ما داشتیم با جوانان پاکستان این بود که جوانان پاکستان مانند جوانان افغانستان دیدگاهشان این بود که بیاین صحبت بکنن، به پای میز مذاکره مشکلات خود را حل بکنن، نه از طریق موشک پراگانی و تن دادن به نبرد سخت. د اطلاعات او کلتور وزارت نشراتي مرستیال چې په دغه غونډه کې ګډون کړی و وایي افغانستان او پاکستان باید یو بل سیاسي واقعیتونه ومني. هر دو کشور باید با افراطی‌گرایی که زاینده خشونت است مبارزه جدی و عمیق داشته باشند. چرا که هر دو کشور این روزا آسیب می‌بینند. شما می‌بینید که هر روز
حملات انتحاری و انفجاری هم در پاکستان و هم در افغانستان رخ میده. هر دو کشور باید کوشش کنن مدارس مذهبی و دینی که تبدیل شدن به پایگاه آموزش هراس افغانی مدارس تحت نظارت در بیارن. باید در نصاب تعلیمی در برنامه‌های آموزشی تجدید نظر صورت بگیره. اینا در نهایت میتونه فاجعه بار باشه که همیار هم نشانه های فاجعه را میبینیم ما شما که چقدر مشکلات خلق کردن. هر دو کشور باید این را درک کنن که منافع ملی دو کشور در سایه داشتن روابط نیک برادری تأمین و تضمین میشه. بس است، کافی است، کفایت میکند. ما دست دوستی به سوی ملت پاکستان دراز میکنیم. ما به ملت پاکستان میگیم که نماینده شما نزد ما خان عبدالغفار خان است، اقبال راوری است، خوشحال خان خطک است. اینا نماینده های شما نزد ما هستند. نماینده های شما نزد ما او کسایی است که شفاخانه محمد علی جنار امیر درشت برچی کابل می سازه، او کسایی است که جاده کابل تورخم می سازه، او کسایی است که پنزه انجینیری دانشگاه بلخ ساخته. به ایج عنوان به قول افغان ها جنگ شدیار سر شدیار. نماینده ملت عزیز و بزرگ پاکستان پیش ما کسای مثل مولانا سمیع الحق و فضل الرحمن و عمران خان و جنرال حمیدگل نیست. واضح باشه براتان. ما با ملت پاکستان هیچ مشکل نداریم. دوستشان داریم، دوستشان هستیم و دوستشان خواهد بودیم. امروز به ما ملاله یوسفزی یک بانوی پاکستانی قهرمان افغانستان است و توقع داریم که مرضیه رها رحمانی محصل افغانی که در میان 100 کشور بیشترین نمره را میگیره قهرمان پاکستانیا باشه. به خاطر که ما آدم هستیم و باید در کنار هم باشیم. پیام واضحی را که ما میخوایم به جوانا بتم، جوانای عزیز پاکستان، لطفاً سر سیاست گذارایتان فشار بیارین. یک علاقه کوچک منفعت جو نباید دو ملت بزرگ و دارای تاریخ مشترک به جان هم بیاندازه. یک علقه مغرض معلوم الحال نباید دو ملت برادر در کنار هم نمانند که زندگی کنند. ما شکر مسلمان هستیم. ما از لحاظ فرهنگی، زبان، وجوه مشترک فراوان داریم، اما متاسفانه دردای مشترک هم داریم. بیاین دید و درک مشترک داشته باشیم جهت درمان دردای مشترک. دردای مشترک چیست؟ افراطیت، هراس افغانی، قاچاق مواد مخدر و انسان و اسلحه و آثار. د پخلاینې په موخه د پولې د دواړو لیورو د خبرو دا پروګرام د افغانستان د میډیاټیک بنسټ لخوا برابر شوی، ځکه داسې باور کیږي چې د دواړو هیوادونو ځوانان د ټولنیزې سولې زمینه برابرولی شي. له کله راهیسې چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د یو شمېر موضوعاتو پر سر اړیکې خرابې سوي، له پرلهپسې هڅو سره لا هم د دواړو هیوادونو ترمنځ په سیاسي، امنیتي او اقتصادي برخو کې اړیکې لا هماغسې خړې پړې پاتې دي. خو تازه د افغانستان او پاکستان د ځوانو سفیرانو تر نوم لاندې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د رغولو او بیا جوړولو هڅې پیل سوي دي. دغه ځوانان غواړي د دواړو هیوادونو ترمنځ د حکومتي بنسټونو، مدني ټولنو او بېلابېلو برخو لپاره ګډې غونډې ترسره کړي، تر څو د دواړو هیوادونو ترمنځ په ټولو برخو په خاص ډول په سیاسي برخه کې اړیکې بیرته ورغول سي. خو پوښتنه دا ده چې د ځوانانو دا ډول هڅې به د دواړو هیوادونو ترمنځ ترنګلې اړیکې جوړې کړي او که نه. سلام، وخت مو په خیر. زه نعمت روان یم او تاسو د تودې خبرې د خپرونې لیدونکي یاست. زموږ نننی بحث هم همدې موضوع ته ځانګړی شوی دی. په بحث کې راسره میلمانه دي د پاکستان د ځوانانو سفیر محمد امیر، د پاکستان د ځوانانو بل سفیر محمد زیشان، د افغانستان د ځوانانو سفیر ګل احمد کمین او د افغانستان د ځوانانو بل سفیر دیدار احمد مایار زموږ سره په خپرونه کې میلمانه دي. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایي. کمین صاحب، لومړی تاسو ته راځو که وګورو افغانستان او پاکستان له یو بل سره له کلونو راهیسې دغسې خړې پړې اړیکې لري او په دې باندې نه دي توانېدلي چې دواړه هیوادونه له یو بل سره هغه ډول چې ښایي اړیکې جوړې کړي. د دغه اړیکو د خړپړتیا لوی علت او اساسي علت په څه کې دی؟ د سپېڅلي څښتن په پاکنامه روان صاحب، تاسو د میز ګډونوالو او ټولو د اتلو محترمو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. واقعا له څلورو لسیزو څخه ستونزه موجوده ده د دوه هیوادو ترمنځ چې هغه په نفرتونو بدله سوې او په جګړو بدله سوې چې نن موږ مجبور سولو چې
فرصتونه د لاسه ورنکړو او ځوانان سره راغونډ سي او دغو ناخوالو دغو نفرتونو او جنجالونو ته د پای ټکی کښېږدي. زموږ مبارزه له ټولنیزې سولې څخه شروع کیږي چې په ټولنیز شکل باندې مخ ته وړل کیږي او کوشش مو دا دی چې د دې دوو هیوادو هغه نقاطو ته چې سره ورته دي پر هغو باندې کار وکړو او دا دوه هیوادونه سره نږدې کړو. حقیقت دا دی چې د دوو هیوادو ته د ملتونو ترمنځ ستونزه موجوده نه ده بلکې د حکومتونو ترمنځ ده او هغه په سیاسي پړونو کې دا ستونزه ده. زموږ کوشش دا دی چې خدای مکړه د ملتونو ترمنځ ستونزه ایجاد نشي ځکه موږ په دې وروستیو کې دا درک کړې ده چې حکومتونه او رسنۍ د عامه خلکو او ولسونو پر ذهنیتونو باندې کار کوي تر څو یو د بل څخه لرې سي او د دې ستونزې د مخنیوي لپاره موږ کار کوو. بله ډېر زیاته مننه. تاسو ته بیرته راګرځو. زیشان صاحب تاسو ته راځو. مخکې یادونه وسوله چې د حکومتونو ترمنځ ستونزې موجودې دي ولې د ولسونه لا هم له یو بل څخه بیل نه دي او دوی هغه خپل اړیکې پالي. څه ډول کېدلی سي افغانستان او پاکستان په دې باندې وتوانېږي چې اړیکې جوړې کړي؟ په دې برخه کې که وګورو ډېر کوششونه او ډېرې هڅې هم ترسره سوي دي بېلابېلو ډلو او بېلابېلو بنسټونو دې برخه کې کار ترسره کړی دی. تاسو څومره مطمئن یاست چې د ځوانانو د یو موټی کېدو له لارې او د ځوانانو د له لارې څخه تاسو حکومتونو ته دواړو حکومتونو ته دغه ډاډ ورکړئ چې دغه اړیکې بیرته له سره جوړې کړي؟ ډیره مننه ستاسو د طلوع ټي وي چې دلته موږ راوبللو. کوم چې تاسو تپوس وکړو نو دې حوالې سره به زه دا ووایم چې دا موږ ته معلومه ده چې د افغانستان او د پاکستان دواړه طرفونو ته 15% ځوانان دي او که حکومتونه په خپلو څیزونو کې نښتي دي خو کوم دواړه طرف ته چې کوم ځوانان موجود دي دوی د دې جنګ نه د دې جګړې نه ستړي شوي دي که هغه د افغانستان ځوانان دي که د پاکستان ځوانان دي او د دې جنګونو له وجې هغوی ته هیڅ نه حاصلیږي. نو نن د هغه دواړه اړخ ته که موږ کابل ته راغلو موږ د افغانستان ځوانان ولیدل او که د پاکستان ځوانان موږ ولیدل هغو غواړي چې د علاقه کې د امن راشي او دوی کوشش به زموږ دا وي اصل کې چې موږ د کوم ځوانان چې دي د دوی په ذهنونو باندې کار وکړو او دوی ذهنونو کې دا قسم کار وکړو چې دوی امن طرف ته سوچ ولري. هم کوم چې زموږ سره ساړه جنګونه شوي دي نور په دې علاقه کې کوم جنګونه راغلي دي د هغې هېڅ څه نتیجه نه ده راغلي او هغې کې هغه که حکومتونه دي که هر څوک دي هغې کې نښتې دي. نو موږ ځوانان دا کول غواړو چې موږ یو بېله لاره باندې لاړ شو. اساسي علت په څه کې وینئ د حکومتونو ترمنځ چې تاسو په دې برخه کې کار ترسره کړی دی غونډې مو ترسره کړي دي اساسي علت څه دي چې دواړه حکومتونه لا هم له یو بل سره خړې پړې اړیکې لري او پر دې باندې نه قانع کېږي چې د دوی اړیکې جوړې سي؟ اساسي خو دا وخت دواړه حکومتونه سه یو بل ته دې ځایونو کې تیار نه دي. ځوانان به دا کوشش کوي چې دوی ولې تیار نه دي؟ دغه علت په کوم ځای کې دی؟ ملامت کابل دی او که اسلام آباد ملامت دی؟ مونږ خو عوام یو مونږ دپاره دواړه ملامت دي ځکه چې نقصان مونږ عوامو ته دواړو اړخ ته دی نو موږ دپاره دواړه ملامته دي که هغه هر څوک دي د چا له وجې چې دلته امن نشته دی زموږ دپاره هغه ملامته دي. موږ به کوشش کوو چې دواړه طرف ته موږ حکومتونو ته خپل پیغام ورسوو چې هغوی په امن باندې خبره وکړي او هغې ته عملي کار به هغې باندې وکړي او دواړه اړخ ته د خلکو ذهنونو کې امن پیدا کړي په انسان کې دننه امن پیدا کړي او دا هم نه ده چې چېرې دا د افغانستان او د پاکستان موږ د دې پوره ریجن دپاره د امن غوښتنه کوو که هغه زموږ پاکستان د انډیا د دې ریجن کې څومره هم ملکونه دي مونږ د ځوانانو کوشش هم په دې باندې دی چې دوی کوم چې زموږ شناخت دی زه پاکستانی یم زه افغانی یم مونږ دې شناخت پسې نه ورځو زموږ کوشش به دا وي چې مونږ د انسانیت خبره وکړو هغه که هغه د افغانستان دی که هغه د پاکستان دی ټول زموږ دپاره یو شان انسانان دي نو زموږ به پوره د ځوانانو کوشش دا وي چې د انسانیت دپاره خبره وکړو نه چې مونږ په سیاست باندې خبره وکړو د حکومتونو حوالې سره خبره وکړو. ډېره زیاته مننه. تاسو ته بیرته راګرځو. راځو تاسو ته ستاسو په نظر باندې په افغانستان او پاکستان کې که وګورو د دواړو هیوادونو وګړي یا ملتونه دا غواړي چې د هیوادونو ترمنځ او د سیاسي چارواکو ترمنځ اړیکې جوړې سي تر څو دوی په آزاد ډول باندې له یوه هیواد څخه بل هیواد ته رفت آمد وکړي او ترڅنګ یې اقتصادي اړیکې پیاوړې سي سیاسي اړیکې پیاوړې سي. اساسي علت ته بیا هم راځو. تاسو په نظر باندې که تاسو په دې برخه کې هلې ځلې ترسره کړي اساسي علت په کوم ځای کې موجود دی چې دغه دوه ملتونه له کلونو راهیسې لا هم نه سره جوړېږي او اړیکې یې خړې پړې پاتې دي؟ اساسي علت څه دی؟
ډیره مننه ستاسو طلوع ټي وي چې موږ دلته راوغوښتو او ټول ناول خو به زه دا ووایم چې خبرې ډېرې زیاتې دي او ډېرې کیسې منځته راغلي دي خو هغه ډېرو کیسو باندې خبرې نه دي کول پکار ځکه چې څونه په کیسو باندې تاسو خبرې کوئ همره هغه کیسه چې کومه ده هغه اوږدېږي. څنګه تاسو خبر وکړه چې د دې په منځ کې تعلقات نو پهله تاسو وګورئ نن 13-14 کاله پهله ډېر زیات ښه تعلقات دلته نه به خلک هلته تلل هلته نه به دلته خلک راتلل دې منځ کې هېڅ قسم داسې فرق نه و چې موږ به دا نه ګڼل چې بهی دا په افغانۍ دی دا پاکستانۍ دی د دې منځ کې داسې هغه نه و خو دا چونکې وخت تېرېږي هر وخت لکه موږ دا نه شو ویلی چې همیشه وخت یو شانتې وي منځ کې اکثر داسې شیزونه راځي داسې ولې حالات دې ته جوړ سو چې یو بل حکومت پر کابل پر اسلام آباد باور نه لري او اسلام آباد پر کابل باندې باور نه لري لامل ملتونه په اور کې سوځي بالکل دا خبره ده لکه موږ چې څنګه دلته راغو موږ ځان سره د امن پیغام راوړو چې موږ د امن صحافیان یو موږ د امن سفارتکار یو موږ دلته راغلي موږ امن پیغام ځان سره راوړو دلته موږ راغو نو موږ ته داسې ولګېده چې موږ دلته کې خپل پښتنو وروڼو سره موجود زموږ ژبه یو ده زموږ مذهب یو دی زموږ کلتور یو دی زموږ لکه ناسته پاسته هر څه یو شانتي دي خو بیا ولې زموږ په منځ کې دا نفرتونه ولې زموږ منځ کې دا لارې چې کومې دي دا اوږده شوي دي په دې خبره باندې موږ راغو دلته افغانستان کې چې کوم زموږ ملګري دي زموږ کوم وروریان زموږ کوم خویندې دي هغوی سره موږ ملاقات وکړو نو په دې باندې موږ ډېر زیات بحث وکړو په دې باندې ډېر زیاتې خبرې وشوې او امید لرم چې انشاءالله زموږ چې کوم دا لارې منځ کې دا تاسو وایي که نه کومې دا لارې اوږدې شوي دا به انشاءالله ډېر زر به دا ختمې شي او همدغه پیغام به موږ د نه ځان سره پاکستان ته واپس وړو چې هلته کې زموږ پښتانه وروڼه دي هغوی په زړه کې هېڅ قسم هغه نشته څنګه زموږ یو مشر هلته کې موږ ته خبره کوله چې پښتانه که دلته دي که هلته دي د هغوی چې کوم تعلق دی هغه لکه د کوپرې په مثال دی تاسو پته چې کوپره ته به څه وایي خو دا چې کوم کوپره یي که نه هغه بهر نه داسې رف شانتي هغه د پاسه داسې ویښته وي وایي چې بهر نه زموږ لکه تعلق خلک ګوري یا دنیا ګوري یا خطې والا خلک ګوري نو هغوی ته داسې لګي چې د دې په منځ کې دا کیسې روانې دي خو کله چې هغه خول هغه مات شي هغه منځ کې تاسو وګورئ هغه تک سپین هغه کې سپینې اوبه وي نو هغه زموږ چې کوم تعلق دی زموږ زړونه داسې دي که افغانستان کې خلک دي چې موږ هلته راغو هغوی سره موږ ملاقات وکړو نو موږ ته داسې ولګېدل چې هغوی زړونه موږ دپاره صفا دي خو کوم چې موږ ګورو چې زړونه هم صفا دي او یو بل ته په زړه کې څه نه لري چا دې ته لاره د مساعده کړې چا دغه زمینه مساعده کړې چې د دغو دواړو هیوادونو ترمنځ د دغو ملتونو ترمنځ دغه بېلوالی راولي اصل کې خبره داسې راګنئ چې موږ اکثر داسې یو چې زموږ ځوان کل دی که نه څنګه چې زموږ زیشان رور خبره وکړه چې پاکستان غاړې او افغانستان غاړې دواړه غاړې چې کوم دی اکثر چې کوم دی هغه ځوان کل دی او ځوان کل نن سبا داسې تاسو به ښه پېژنئ چې هغوی بلایند فالوورز دي هغوی چې څوک ورته څه وایي نو همغه ډایرکشن کې هغوی روان شي حالانکې موږ ته پکار چې موږ خپل ذهن خپل عقل استعمال کړو چې موږ ته کومه لاره صحیح ده کومه لاره صحیح نه ده ځکه چې موږ ته ډېر خلک ډېر څه وایي خو موږ ته دا خو نه پکار چې موږ هر یو چې څوک راته وایي چې په دا لاړ شه هم په دا موږ ځو موږ ته پکار خپل سوچ خپل عقل استعمالو او موږ وګڼو چې بهی افغانستان کې موږ ته خلک څه ګڼي او پاکستان کې موږ ته خلک څه نظر سره ګوري که موږ صحیح طریقې سره خپل ذهن استعمال کړو ما ته نه لګي زموږ په منځ کې چې کوم دا لارې دي دا به همداسې اوږدېږي بلکې هغه به کمیږي ډېره زیاته مننه تاسو ته بېرته راګرځو امیر صاحب مایار صاحب تاسو ته راځو ستاسو په نظر باندې د افغانستان او پاکستان معادله له کلونو راهیسې دوام لري کابل پر اسلام آباد باندې تور لګوي او اسلام آباد پر کابل تور لګوي څه د دې باعث شوي دي چې دغه اړیکې خړې پړې پاتې سي او دغه زمینه چا مساعده کړې ده یوه بله مهمه خبره چې کابل زیاتره وخت وایي چې ترهګرو ډلو چې په پاکستان کې فعالیت لري دې ته یې زمینه مساعده کړې ده چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې خړې پړې پاتې سي په دې برخه کې ستاسو نظر څه دی که په لنډ ډول تاسو ته د افغانستان او پاکستان د جنجالي او له ستونزو ډکه کیسه معلومه ده په هغې باندې بحث نه کوو راځو دې ته چې ستونزې شته د ستونزو د حل لپاره ځوانان څه کولی شي موږ په دې باندې په حکومتونو باندې نور حساب نه کوو ځکه کابل د اسلام آباد سره خپلې ډیپلوماټیک اړیکې چې ساتي تاسو په دې تېرو 18 کلونو کې وکتل چې دواړه حکومتونه چې په دې کې تر ډېره حده پورې ناکام دي خو په منځ کې ولس ځورېدلی دی اوس ځوانانو سره په یو خاص فکر باندې یو نوی حرکت پیلیږي د خیره سره چې هغه به د اسلام آباد دپاره او د کابل دپاره د دواړو غاړو د ځوانانو دپاره او په مجموع کې د دواړو ملتونو لپاره
یو د خیر او یو د سولې د راوستو حرکت وي. د نورو وبخښئ د نورو ډلو ټپلو او دغه راز بنسټونو له لوري د افغانستان او پاکستان ترمنځ د معادلې د حل لپاره او د اړیکو د بیا جوړښت لپاره هلې ځلې ترسره سوي دي. د ځوانانو د دغه حرکت د سموالي یا د دغه هڅو توپیر به له هغه نورو هڅو سره په څه کې دی تر څو تاسو وتوانیږئ دغه دواړو دولتونو ته دواړو خواو ته دغه قناعت ورکړئ چې ستونزه موجوده نه ده او یوازې تورونه دي چې یو پر بل باندې لګول کېږي؟ مننه. دلته په لږ توپیر سره دلته د ولس له منځه ځوانان راټوکېدلي دي، هیڅ سیاسي اړخ نه لري. تر ډېره پورې کوشش په دې باندې شوی دی چې نوي کسان ثانیې ته راشي. که څه هم دا یو نوی حرکت دی، مشکلات به لري، حکومتونو قانع کول د خپله یو ستونزه ده او مخکې تاسې خپله یو اشاره وکړه چې په دې برخه کې نورو هم هلې ځلې کړي دي، که څه هم بین الملل موجود دی. خو خیر د افغانستان او پاکستان په روابطو باندې بحث کول دا زموږ آینده پلانونه دي. انشاءالله چې په دې باندې به فکر کوو څنګه کولی شو چې یو نوی حرکت پیل کو چې د پولې هغه غاړه او دې غاړه که څه هم تر ډېره پورې زموږ فرهنګي روابط د دوی سره مشترک دي، خو کوشش د دې روان دی چې د دواړو هیوادونو ترمنځ یو فاصله ایجاد شي. ډېره زیاته مننه. کمین صاحب بیا هم تاسو ته راځو. د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترنګلې اړیکې چې ترهګرۍ سختې اغېزمنې کړي دي، یوازینی علت او اساسي سبب یې همدغه یادېږي چې دواړو خواو ته یو پر بل باندې تورون لګول کېږي. پاکستان وایي چې په افغانستان کې ترهګر پټن ځایونه لري او افغانستان وایي چې په پاکستان کې ترهګر پټن ځایونه لري. بالاخره د دغو تورونو پر اساس باندې دواړو لورو خپلې اړیکې سره کته کړي دي. دا ځل تاسو له کومو لارو څخه استفاده کوئ چې وتوانیږئ دواړو لورو ته دغه قناعت ورکړي تر څو هغوی یو پر بل باندې دغه تورونه پرېږدي او خپلې اړیکې پیاوړې وساتي؟ موږ په تیرو څلورو لسیزو کې ډېر فرصتونه د لاس ورکړي دي او موږ له خپلو پاکستاني وروڼو څخه ګیله من یو، خاصتا د ځوانانو څخه، ځکه دوی تر موږ یو قدم مخکې دي او موږ له تیرو 14 کلو څخه په افغانستان کې په نسبي شکل باندې دیموکراسي تمثیلوو او په تیرو 14 کلو کې موږ روزل سوي، راپورته سوي او فعالیتونه مو شروع کړي دي او اوس د دوی سره اوږه پر اوږه د سولې کار کوو. هیله مو دا وه چې دا کار دوی مخکې کړی وای، ځکه دوی تر موږ په ځینو مواردو کې مخته دي. تر ډېره حده پورې موږ پر مثبتو نقاطو باندې کار کوو. اختلافات شته، د دوو هیوادو ترمنځ ستر اختلافات شته او داسې اختلافات هم لرو چې حل لارې ډېرې مشکلې دي. خو موږ د ټولنیز اړخ څخه د ولس له اړخ څخه دا کار راپیلوو او موږ په ابتدایي حالت کې یو. زموږ څخه لا تر اوسه پورې دا تقاضا نشي کېدلی چې هر څه به تغییر کړو، سوله به راولو، بلکې دا یو پیل دی او دا یو ښه پیل دی، یو مثبت پیل دی، تر څو موږ وکولی سو چې په ملتونو سره نږدې کړو او دغه ملتونه پر خپلو حکومتونو باندې او د هغوی پر هغه پالیسیو باندې چې همسایه تخریب که او ځان مخته که، دا په حمایي پالیسي باندې واړو چې همسایه حمایه که او ځان مخته که. زه فکر کوم وخت هم د دې را رسېدلی دی چې موږ په اقتصادي، سیاسي او ټولنیز شکل باندې یو بل سره حمایه کړو او دواړه مخته ولاړ سو. ځکه موږ یو ډېر اوږد سرحد لرو او د سرحد دواړو غاړو ته یو ډول خلک لرو، ګډ کلتور لرو، ګډه ژبه لرو، فکر مو ګډ دی. موږ هیڅ طاقت نشي سره جلا کولی. په مصنوعي شکل باندې دلته قدرتونه کوشش کوي چې موږ سره جلا کړي. پایله یې دغه ده چې نن ورځ جګړه ده، تروریزم دی، وژل دی، خرابي ده. خو زموږ اصلیت او زموږ واقعیت دا دی چې موږ باید سره یو ځای اوسو، زموږ ترمنځ سرحد ونه اوسي، زموږ ترمنځ پاسپورټ ونه اوسي او موږ په ښه ډول باندې رفت آمد وکړای سو، په ښه ډول باندې د خپلو امکاناتو او منابعو تبادله سره وکړای سو، تر څو دواړه هیوادونه مخته ولاړ سي. موږ اوس په دې باور یو دواړې غاړې چې یو هیواد نشي کولی چې په یوازې شکل باندې مخته ولاړ سي او که چیرې ګاونډی په جنجال کې دا اور دواړو هیوادو ته غځېږي. زه د حالاتو ته په کتو سره که چیرې په همدغه شکل باندې حکومتونه مخته ولاړ سي، په همدغه تخریبي پالیسیانو باندې مخته سره ولاړ سو، زه مطمئن یم چې دا جګړه چون افغانستان یې ټوله نیولې دی، دا به پاکستان ته هم داخلیږي او متاسفانه موږ نه غواړو چې دا کار وسي او موږ کوشش کوو چې هغه ترخې تجربې چې موږ یې په جګړه کې لرو، هغه قربانۍ چې موږ ورکړې دي، هغه زموږ پاکستاني وروڼه ورکړي
ورکړي ځکه موږ هڅه دا ده چې یعنی موږ د سولې لپاره د جنون تر حده کوشش کوو ځکه موږ په دې میز کې افغان ځوانان یا زموږ په شان باندې په افغانستان کې په میلیونهاو ځوانان چې دي هغوی ټول د جنګ زیږنده دي او په جنګ کې رالوی سوي لا تر اوسه موږ جنګ تجربه کوو موږ نه غواړو چې زموږ پاکستاني ځوانان جنګ تجربه کړي ځکه دا یو ډېره ترخه تجربه ده او موږ سولې ته ډېر تږي یو موږ غواړو چې د سولې هغه سپېڅلی او پاک مخ ووینو ورو ورو پاکستان ته جګړه داخلیږي او دوی باید کوشش وکړي چې دغه اور له ځانه څخه مړ کړي او پر هغه سرچینو باندې که هغه داخلي وي که خارجي وي فشار وارد کړو په ګډه سره چې زموږ هیوادو ته جګړه رانه وړي. ورو ورو پاکستان ته جګړه داخلیږي او دوی باید کوشش وکړي چې دغه اور له ځانه څخه مړ کړي او پر هغه سرچینو باندې که هغه داخلي وي که خارجي وي فشار وارد کړو په ګډه سره چې زموږ هیوادو ته جګړه رانه وړي. که چیرې په همدغه شکل باندې موږ مخ ته ولاړ سو زه مطمئن یم چې ډېر مثبت تغیرات ولرو خو که خپلو پالیسیانو ته تغییر ورنه کړو موږ یو بستر غوړولی دی د نړۍ د قدرتو لپاره تر څو زموږ په هیواد کې سړه جګړه له څلور لسیزو څخه شروع ده دا نورې څلور لسیزې هم ونیسي موږ خپله د چوکاټ جوړ کړی دی موږ خپله د فرصت نړیوالو ته برابر کړی دی له انګریز څخه نیولې تر روس امریکا او دا ټول قدرتونه هم دا اوس په منطقه کې په افغانستان کې او پاکستان کې خپل زور یو د بل سره ازمويي او قرباني یې دواړه هیوادونه دي. زموږ هڅه دا ده تر څو د همدغه کوچني حرکت څخه چې هغه ټولنیز اړخ دی په مثبت شکل باندې مخ ته ولاړ سو تر څو څوک مو په مقابل کې ونه درېږي او دولتونه یا حکومتونه زموږ څخه خطر احساس نه کړي نو په ډېر یو ښه فضا کې مخ ته سره ځو موږ ډېر ښه بحثونه هلته سره درلودل ډېر مثبت نقاط مو سره درلودل او ډېر ښه د نظرونو تبادله مو سره ډېر زیات مننه زیشان صاحب بیا هم تاسو ته راځو تاسو کابل ته راغلي یاست کابل کې مو یو کنفرانس هم ترسره کوي دغه کنفرانس کې ستاسو هغه هیلې څه وي او مخکې د اهدافو یادونه وسول د فرصتونو یادونه وسول چې ډېر فرصتونه موږ د لاسه ورکړي دي ولې اوس هم فرصتونه موجود دي چې له دغو څخه باید د عظیمې استفاده ترسره کړو. ستاسو اهداف په دغه کنفرانس کې څه وو چې تاسو به کوم اساسي اهداف په لومړي سر کې دواړو دولتونو ته رسوئ تر څو هغوی په دې باندې وپوهېږي چې د خبرو له لارې څخه د ځوانانو له لارې څخه خپل ستونزې حل کړي؟ ټول نه اول ستاسو د تپوس نه مخکې در سره خپله لږ تجربه او در سره تاسو سره شریکوم. کله چې زم کابل ته راتلم نو د هغې نه مخکې ما د انټرنیټ په لاره باندې ما وکتل چې کابل په حوالې سره لږ معلومات حاصل کړم کابل څرنګه ځای دی او داسې لږ معلومات مې ځان دپاره کتل ما ګوګل باندې سرچ کړل نو ما ته زیات تر دماکي ښودلی شوې د دې څیزونو خبرونه وو دهشتګردۍ او دا داسې غونته خبرونه ما وکتل او زه چې کابل ته لاړم نو راغلم دلته ما وکتل نو کوم چې د انټرنیټ د لارې موږ ته څه ښودل او کوم چې دلته څه حقیقت و هغې کې ډېر غټ فرق و نو زه د هغې نه زه دا لږ پوه شوم چې زموږ د افغانستان او د پاکستان په منځ کې کمیونیکیشن ګیپ دی د خبرو اترو ډېر زیات کمی لري خلکو سره داسې څه خاص موقع نشته څه داسې غونډې نشته چې یو بل سره شریک شي او په یو بل په حوالې سره لږې خبرې اترې وکړي او هغه خبرې وکړي چې کومو کې یو بدله لاره لري هغه خبرې نه کوم ځای کې چې زموږ حکومتونه نښتي دي کوم ځای کې زموږ سیاستدانان نښتي دي خو هغه خبرې وکړي چې کوم ځای کې موږ یو نوې لاره وګورو د امن دپاره او بل تاسو خبره وکړه چې د دې پروګرام له څخه تاسو څه پیغام ورکول غواړئ د پروګرام د څخه موږ دواړو هیوادونو ته دا پیغام ورکوو چې دواړه طرف ته که هغه افغانستان دی که د پاکستان ځوانان دي دوی امن غواړي او هم د دې پروګرام د تګ نه پس به د افغانستان چې څومره خلک دی دوی به په خپلو علاقو کې په خپل ځوانانو کې د هغوی په ذهنونو باندې به کار کوي هم دغه رنګې به د کوم چې د پاکستان راغلي ځوانان دي هم دلته نه چې هغو څه زده کړي دي دلته چې د هغو څه تجربه شوې ده او دلته نه چې څومره هغو ښه میسیجونه ولیدل ښه پیغامات د دې ځای نه حاصل کړه هغه به پاکستان ته وړي ځکه چې څنګه ما تاسو ته ووایي کمیونیکیشن ګیپ دی دا موږ هلته کې ختمول غواړو هم دې هیواد کې هم ختمول غواړو دواړه طرف ته چې کله هم موږ یو بل وپېژنو زموږ زړونه یو بل وپېژنو نو ډېره زر ده چې موږ به ذهني طور هم یو بل ته ډېر زر تیار شو هغه زموږ سیاسي خلک دی هغه به پوهه به شي چې زموږ عوام څه غواړي نو ډېر زر ده چې په دې علاقه کې چې دی نو امن به راشي
امن راتلل چې هم دی بیا دا دی چې موږ په راتلونکي نسل دپاره امن کول غواړو. اوس هم دا وخت موږ په ډېرو څیزونو کې ډوب یو. که فرض که زه تاسو ته ووایم دنیا چې دا هغه ګلوبلایز کیږي، خلک ترقي کوي، په پرمختګ باندې روان دي، خو دې پرمختګ مخې ته چې ډېرې لارې چې دي خلک ډېر زیات مخنیوي کوي. نو مونږ وایو چې د دې اول مونږه د ګلوبلایزیشن د تلو نه مخکې چې کم څیزونه زموږ مخنیوي کوي په هغه څیزونو باندې کار وکړو، د هغه څیزونو زیلې چې دي هغه ختمې کړو. مونږ انسانیت طرف ته راشو، مونږ په خپل زموږ چې کوم شناخت دی هغه مونږ خپله نظریه نه جوړه کړو، مونږ انسانیت چې دی هغه خپله نظریه جوړه کړو. تاسو د پاکستان په نمایندګي باندې راغلي یاست، څومره خپل حکومت ته دغه ډاډ ورکولی سئ چې هغه تورونه چې کابل یې پر اسلام آباد باندې لري هغو ته غاړه کښېږدي او هغه شرایط چې کابل یې لري هغه د اسلام آباد پوره کړي او تاسو حکومت ته دغه ډاډ ورکړئ چې قناعت ورکړي چې هغوی هغه چې کابل یې غواړي هغه ترسره کړي. زه خو خپله باندې کابل ته راغلی یم، د هېڅ قسم سیاسي خلکو سره مو رابطه نه ده شوې، نو داسې څه پیغام نشته چې زه د سیاسي خلکو پیغام ویسم. کوم چې د افغانستان د ځوانانو پیغام دی هغه زموږ پوره کوشش دی که هغه مونږ پاکستان ته لاړ شو، مونږ په خپله باندې د صحافت سره تعلق لرو، ډیر زر به مونږ کوشش به دا کوو که هغه سیاستدانان دي که هغه هر قسم سټیک هولډر تاسو چې د دې ځای څخه پیغام وړئ چا سره یې شریکوئ؟ بیرته یې ځوانانو سره شریکوئ که حکومتونو سره یې شریکوئ؟ زمونږ کوم خلک چې زیاته انرژي لري هغه ځوانان دي. دا حقیقت دی چې سیاسي خلک چې دی نو هغه ډېر زیات انفلوئنشل دي دې مسلو کې، خو مونږ کار کول غواړو د دواړه هیوادونو په ځوانانو باندې. زه بار د ځوانانو ذکر ځکه کوم چې زموږ سیاسي خلک دې څیزونو کې نښتی دی، هغوی د دې څیزونو نه راوتل د هغوی ډېره زیاته ګرانه ده. مونږ به کوشش دا کوو چې هغوی ته دا پیغام ورسو کوم ځای کې چې تاسو نښتي یې د خپلې لارې بدلې کوي، خپلې لارې امن طرف ته کوي. او که مونږ لږ ریالسټیک سوچ وکړو، حکومتونه دي یا هغه دواړه طرف ته څونه هیوادونه دي دوی باونډریانې لري، حدود خپل لري، که هغه انډیا د بنګلادیش دی که هغه افغانستان دی پاکستان دی، خو امن خو حدود نه لري، امن خو هیڅ قسم حدود نه لري. نو زمون کوشش دا دی چې مونږ د امن چې دی هغه بالکل حدود نه لري او مونږ د دې دپاره پوره کوشش وکړو. ډېره زیاته مننه امیر صاحب. بیا هم تاسو ته راځو، مخکې یادونې وسولې چې حادثې به ترسره کېږي او دا لومړی پیل دی چې ځوانان سره راټولیږي، هم د پاکستان او هم د افغانستان په ګټه باندې داسې هڅو لپاره ملاتړ کوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ هغه ستونزې چې موجودې دي هغه له منځه یوسي یا تر یو بریده پورې کار ورته وکړي. په دې برخه کې مخکې ما یادونه وکړله چې یو شمېر بنسټونو کار کړی دی، ولې هغه محدود پاتې سوي دی؟ د کم وخت لپاره یې کار کړی دی، بیرته هغه لړۍ له منځه تللې دی. دا ځل څومره مطمئن یاست چې دغه لړۍ به تر وخته پورې جاري ساتئ تاسو؟ لکه څنګه تاسو وایئ چې پهله هم په دې باندې کار شوی دی، اوس چې کوم دا کار دی په ده باندې موږ پوره هیله لرو چې انشاءالله دا به ډېر مخکې پورې کار مطلب دا به رواني. څنګه چې نن موږ لکه راغلي یو دلته موږ کانفرنس اټینډ کړو، دلته موږ افغان ملګرو سره ملو شو. اوس هغه زموږ صرف ملګري نه دي، هغوی زموږ روریان په شان جوړ شو، ځکه هغوی سره زموږ یو نیټورک جوړ شو، هغوی سره زموږ یو تعلق جوړ شو، هغوی سره زموږ د زړه تعلق جوړ شو. نو هغوی سره موږ همدغه رابطې او بحال ساتو او هغوی ته موږ صرف دا نه چې موږ دلته راغو، څنګه چې هغوی موږ دلته راوغوښتو موږ هم غواړو چې هغوی موږ هلته راوغواړو، هلته کې موږ هغوی زموږ چې کوم پښتانه هلته کې دي، هلته زموږ کوم پاکستانیان دي هغوی سره زموږ د هغوی ملاقات وشي، نو هلته به داسې کوم دا رابطې دا به همداسې بحال پاتې کېږي. یو بله موضوع چې د کنفرانس یادونه تاسو وکړله، کنفرانس کې مو خوشبیني تر کومه بریده پورې وه؟ څه خوشبیني مو هلته ولیدل؟ خوشبیني مطلب څومره هیلهمند سواست په دغه کنفرانس کې چې دغه کنفرانس تاسو ترسره کړی، افغاني ځوانان در سره یو ځای او ستاسو سره هیلې مو څه وي، ستاسو هیلې څه وي او د خلکو څخه څومره هیلې تاسو ترلاسه کړلې؟ امید خو ډېر ښه و، زموږ هیلې ډېرې زیاتې ښه وې، ځکه چې لکه دلته موږ راغلو انسان په زړه کې او په ذهن کې ډېر سوچونه وي چې هلته زه لاړ شم هلته به څه وي څه به نه وي، هلته ما سره کم کس میلاویږي، هغه به کمې خبرې کوي، هغه به کم د هغه ذهنیت کس به وي. خو دلته چې موږ راغلو زموږ چې کوم هغه سوچونه هغه په خپل ځای، خو زموږ دلته کې سوچ بدل شو. ولې دلته کې موږ ته هغه ذهن ولې یو قسم میلونه شو
چې موږ کم سوچونه کولو هلته کې یا موږ ته چې کم لکه څنګه زموږ د ورور خبره وکړه چې په فیسبوک باندې په ګوګل باندې موږ ته کم شیزونه په سوشل میډیا باندې لیدل کتل کیږي نو هغه یو سوچ هم دلته موږ ته میلاو نه شو دلته کې موږ ته هغه سوچ میلاو شو چې کم د مینې سوچ دی کم د خپلوالي سوچ دی اور موږ هلته نه چې راغلو نو موږ ته اوس دلته زه کله راغلم نو ما ته دلته کې موږ ته داسې محسوسه نه شوه چې موږ په افغانستان کې یو موږ د پاکستان نه بهر یو داسې موږ ته محسوسه شوه لکه زه په اسلام آباد کې ناست یم دلته کې داسې مینوال و هغې سوچ داسې و هغې نو دا ما ته ډېر زیات زه په دې باندې هیله لرم چې زموږ چې کوم دا هر سري دا به ډېر مخکې ځي او زموږ چې کوم د امن دی کوم چې د لکه مونږ ته پکار دی لکه زموږ چې کوم ځوان کل دی هغې ته دا پکار دی چې هغې په ده باندې به کار کوي ولې چې زموږ چې کوم ځوان کل دی هغې مستقبل مونږ نه غواړو چې څنګه زموږ چې پخوا باندې کم خلک وو هغې سره څه شوي مونږ نه غواړو زموږ ځوان کل سره هم هغه کار وشي د دې لپاره دا چې کوم رابطې دي دا به هم داسې بحالي هم په دې باندې به نور کار هم کېږي. ډېر زیات مننه امیر صاحب. معیار صاحب تاسو ته راځو د ستاسو د کنفرانس یو له اهدافو څخه دغه هم و چې د دواړو هیوادونو د ولسونو ترمنځ او د دواړو هیوادونو د حکومتونو ترمنځ به هغه د بېاعتمادۍ فضا چې موجوده ده دغه به له منځه وړئ په خپلو هڅو سره. څومره مطمئن یاست چې تاسو به وتوانیږئ چې په اوسنیو حالاتو ته په کتو سره چې د افغانستان او کابل ترمنځ اړیکې خړې پړې پاتې دي او دواړو هیوادونو کې عملاً جګړه روانه ده وبه توانیږي چې د دواړو هیوادونو د ولسونو ترمنځ او د حکومتونو ترمنځ د بېاعتمادۍ دغه فضا ته یو ډول رنګ ورکړي او هغوی پر دې باندې قانع کړي چې دغه ستونزه حل کړي؟ مننه. زموږ هڅه تر ډیره پورې ولسي ده او دا یو غیر رسمي کانال دی چې د سولې دپاره موږ کوزنۍ تر ډیره پورې د ولسونو ترمنځ هم د بېاعتمادۍ ستونزه موجوده ده. بلې بالکل یوه ستونزه دا ده یوه ستونزه د ولسونو ترمنځ دا ده چې افغان خلک داسې فکر لري چې پاکستان ګینې زموږ دښمن پاکستانیان داسې فکر لري چې افغانستان یعنی زموږ دښمن. د دې دواړو ترمنځ هم شواهد شته هم بېلابېل دلایل شته دی که څه هم دا یو سیاسي پوښتنه ده خو په هر صورت پاکستان ادعا لري چې افغانستان ګینې د انډیا یو دویم ځای ناست دی چې دوی داسې فکر کوي چې ګینې موږ ته یو خطر موجود دی او موږ هم داسې یو ادعا لرو چې پاکستان یعنی د طالبانو یو ځاله. اوس خبره دا ده چې موږ په ځوان کول باندې کار کوو نوی فکر تولیدو دوی ته داسې یو فضا برابرو د سوشل میډیا له لارې د رسنیو له لارې چې ولس په دې وپوهوو چې د پاکستان او د افغانستان د حکومتونو ترمنځ کیسه خپله ده اوس د ولسونه باید څه وکړي دوی چې کوم پیغام ځان سره وړي دوی خو به هلته خپله تاسې به له هغه طرف پیغام راوړئ او موږ چې دوی سره څنګه ولیدل ما خو داسې فکر وکړ چې ګنې باچا خان او یا ایدي ما سره په دې میز کې ناست دي ځکه دوی سره ډېره زیاته مینه شته دوی د ترهګرۍ په فکر باندې دلته نه دي راغلي دوی په خبرو کې داسې یو څه نشته دی چې هغه د نیګیټیو خوا سړی بوزي. زه او په مجموع کې زموږ د کنفرانس ټول ګډونوال په دې فکر دی چې څنګه کولی شو یو مثبت فکر تولید کړو دغه د بېاعتمادۍ فضا چې رامنځته شوې ده موږ څنګه کولی شو د سوشل میډیا له لارې د رسنیو له لارې دې ته د پای ټکی کېږدو. بله ډېر زیاته مننه. کمین صاحب اوس راځو پر دې باندې به بحث وکړو چې دغه پیل سوي هڅې چې دي دا به تر کومه بریده پورې نتیجه ورکړي. تاسو پرون په دغه کنفرانس کې ګډون درلودی د پرون د کنفرانس لږ نتیجه که ووایاست چې مثلا څومره خوشباوري موجوده وه څومره خوشبیني موجوده وه تاسو څه اټکل کړی و هغه اټکل مو تر کومه بریده پورې په رښتیا باندې بدل موږ له تیرو درو ورځو څخه ګډ کار کوو. تېره ورځ مو کنفرانس درلودی چې هغه رسنیز شکل درلود او په دا درو ورځو په جریان کې مو ډېر مثبت خبرې درلودې او ټول هغه نقاط چې موږ ورباندې راټولېدای سو هغه مو تشخیص کړه ځکه دا ډېره مهمه ده د دوو ټولنو لپاره کله چې غواړي دوی سره نږدې کې باید د دوی هغه مثبت هغه نقاط چې دوی ورباندې راټولېدای سي هغه اول تشخیص سي تعریف سي بیا پر هغه باندې کار وسي او ملتونه سره نږدې شي. زه په دې باور نه یم چې ولسونه دې سره لرې پاتې وي ځکه دغه دوستان چې راغلي دي موږ په ډېره ښه فضا کې د دوی سره بحثونه درلودل یعنې په ډېر سمې معنا ولسونو ترمنځ بیا هم بېاعتمادي موجوده ده د بېاعتمادۍ فضا فکر کوم
په دې وروستیو کې د حکومتونو له لارې څخه چې هغوی د رسنیو په توره باندې کوښښ کوي چې ذهنیتونه د ولسونو داسې جوړ کړي چې یو د بل په دښمنۍ کې واقعي دا په دې وروستیو کې دا هڅې پیل شوي دي او زموږ هڅه دا ده چې د دغه کار مخنیوی وکړو تر څو ولسونو ته پیغام ورسوو چې ولسونه خپل په منځ کې مشکل نه لري او سیاسي ګټې چې د حکومتونو ترمنځ هغه همیشه تغییر خوري. زه خپلو دوستانو ته وایم چې دا پیغام هم در سره ورسوئ پاکستان ته چې افغانان د سولې تږي دي. موږ هیڅ کله پر چا باندې برید نه کوو، موږ هیڅ کله پر چا باندې توغندۍ نه غورځوو، حتی که چیرې د اټوم ولرو، حتی که چیرې ډېر قوي واوسو او دا خاصیت هم لرو که چیرې مو یو څوک په ګاونډ کې یا په منطقه کې ضعیف وي د هغه لاس هم نیسو. زه فکر کوم که د دغه طریقه څخه مخته سره ولاړ سو ډېر به ښه وي او موږ هیڅ چا سره ستونزه نه لرو. که څه هم زموږ سره بد وسي په اوسني شرایطو کې موږ په ډېر خراب حالت کې یو او خو بیا هم موږ ملا تړلې ده چې کار وکړو. تاسې باور وکړئ چې موږ په تېرو 14 کلونو کې ډېرې سترې قربانۍ ورکړي دي او لا هم ورسره مخ یو. هره ورځ انتحار دی، انفجار دی، هره ورځ مو د کورنۍ غړي وژل کېږي. په افغانستان کې به هېڅ داسې کورنۍ پیدا نه شي چې هغوی د قرباني نه وي ورکړې په تېرو 14 لسیزو کې او خاصتا په 15 کلو یا 14 کلونو کې. خو بیا هم زموږ هڅه دا ده چې سولې ته ولاړ سو او یو سولیز افغانستان ولرو، یو سولیزه منطقه ولرو او ډېر ښه ګاونډیان ولرو. ډېره زیاته مننه. زیشان صاحب راځو یو لاند پیغام اخلو. پیغام مو څه دی تر څو افغان ځوانان هم تاسو غوندې او تاسو بیا د افغان ځوانانو غوندې په ګډه باندې دغه لړۍ جاري وساتئ تر څو دواړه خواوې ولسونه قانع سي او تاسو ته هغه ډول لار درکړي چې تاسو وتوانیږئ تر ډېره پورې دغه خپلې هڅې اوږدې کړئ او جاري وساتئ. بخښنه غواړم تاسو د خپل پیغام مو څه دی؟ ستاسو مسیج څه دی په پای کې یو لنډ مسیج که ووایاست؟ زما خو میسیج دا دی د باور د عوامو ترمنځ څنګه تاسو وی چې دوی په منځ کې فضا کې داسې خړوالی شته. دا زما په زړه کې هم و زه چې افغانستان ته راتلم ځکه چې څه څیزونه چې دي هغه زموږ ذهنونو ته را روان دي او دغه کوم چې غلطي خبرې دي هغه ذهن ته ډېر زر رارسي او هغه د میډیا د لارې دي که هغه د سوشل میډیا د لارې دي هغه ډېر زر خورېږي. خو زه چې دلته راغلم نو ما هیڅ څه هغه غونتې ونه لرل. نو پیغام دا دی که هغه پاکستان ځوانانو ته ورکول دي که د افغانستان ځوانانو ته ورکول دي چې دغه قسم غلط څیزونو باندې هیڅ قسم باور مه لرئ ځکه چې دې څیزونو کې حقیقت نشته دی او د دغې سوچ نه فایده هم نشته دی ځکه دغې سوچ خو تر اوسه پورې چې دی نو موږ د دغې جګړو کې نښتي یو. نو زه دا پیغام ورکوم چې هر هغه سوچ چې هغه مونږ جګړې ته بیا دغه سوچونو نه بالکل ځان راوباسي او هغه لارې اختیار کوي چې کومې لارې د امن د لارې دي. ډېره زیاته مننه. امیر صاحب تاسو ته راځو. ستاسو لنډ مسیج څه دی تر څو د ځوانانو ترمنځ باندې هغه ستونزې چې موجودې دي یا د ځوانانو ترمنځ هغه ډول چې مخکې یادونه وسوله چې ځینې اذهان د ځوانانو د یوه او بل لوري څخه متاثره کیږي تر څو دغه د ځوانانو ذهنونه هم پراخ کړل سي او هغوی په دې برخه کې جدي هڅې ترسره کړي؟ څنګه تاسو وایئ چې اخري داسې وړه شانتې خبره که نه نو زه به دا درته ووایم چې مونږ اکثر هغه شي طرف ته ځو چې کوم کې مونږ ته ډېر زیات مونږ ته ښه لګي. نو مونږ ته پکار دی چې مونږ لکه دې غاړې که ځوانان دي که هغه غاړې ځوانان دي ځکه مستقبل زمونږ دی او زمونږ راتلونکی مستقبل زمونږ چې کوم نن سبا ماشومان دي د هغې دی او که مونږ همدغه خبرو کې لګیا وو چې تا داسې وکړل بیا مونږ داسې وکړل بیا تا داسې وکړل نو دا به داسې وي چې دا به همداسې بیا روان دي دا به کله هم نه ختمېږي. نو مونږ ته پکار چې مونږ په دې چې مونږ هغه خبرو باندې سوچ وکړو هغه خبرو باندې فکر وکړو چې کوم زمونږ په منځ کې دا لارې نورې هم اوږدوي مونږ هغه خبرو طرف ته لاړ شو چې کوم زمونږ په منځ کې دا تعلق نور هم یوځای کوي. لکه زه که ووایم ستاسو ماشاءالله چې کوم د افغانستان کوم کرکټ ټیم دی هغه نن سبا ډېر زیات مخ په وړاندې روان دی. ستاسو خبر ته قدرمن لیدونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم ښاغلاست. مهرباني. ښه مننه. څنګه تاسو ته ما ووایي چې ستاسو کوم افغانستان کرکټ ټیم دی هغه نوی ټیم دی خو ډېر مخ په وړاندې روان دی نو که هغه ځوانانو ټیم دی دلته هم زموږ غاړې هم ځوانانو ټیم دی نو داسې اوس داسې دا مشترکه شیزونه دي چې داسې موږ یو بل سره کې لوبې وکړو هغه سره موږ یو بل سره چې کوم هغه وایي که نه د ایجوکیشن په لاره باندې د تعلیم په سطح باندې موږ یو بل سره مرسته وکړو. ستاسو ځوانان چې زموږ غاړې راشي په سکالرشپس باندې زموږ ځوانان ستاسو غاړې راشي دلته کې مختلف لکه
لکه پښتو چې کوم ژبه ده هغه زده کړې دپاره راشي ځکه دلته کې ډېره خوږه ژبه ده نو داسې چې کوم د ایکسچینج پروګرامز دي دا مونږ لکه وشي نو دې سره زموږ چې کوم تعلق دی هغه به پیله په شانتې نه وي که د هغه مذهب خبره ده که هغه زموږ کلتور خبره ده که هغه زموږ ثقافت هغې نه علاوه زموږ چې کوم خوراک دی زموږ چې کوم لوبې دي هغه ټول یو شانتې دي نو په دې شیزو باندې چې موږ فکر کوو په دې باندې موږ سوچ کوو زموږ په منځ کې به چې کومې لارې دي هغه به ختمیږي او موږ به یو ځای کېږو. ډېره زیاته مننه. ماهر صاحب تاسو راځو مخکې یادونې وسولې چې افغان ځوانان او پاکستاني ځوانان په ډېرو برخو کې سره همفکره دي دوی ورته والی د فکرونو لري اوس دغسې یو حل لارې چارې موجودې دي چې دغه ځوانان لومړی ځل د افغانستان ته راغلي دي مخکې موږ یادونه وکړو چې بېلابېل بنسټونه راغلي دي خبریالان راغلي دي نورو برخو کارمندان راغلي دي کابل ته د کابل څخه هغوی اسلام آباد ته سفرونه کړي ولې د لنډ مهال هغوی لړۍ بیرته شکېدلي دي او پر ځای باندې پاتې سوي دي لکه د افغانستان او پاکستان اړیکې د ځوانانو ترمنځ باندې دغسې کومې حل لارې چارې موجودې تر څو دوی همیش کې سره بوخت وساتل سي تر څو همیش دوی په خپلو نظرونو کې سره تبادله وکړي او سره پاتې سي دې برخه کې. مننه. د دواړو هیوادونو د ځوانانو دغه اړیکې ساتل د زمونږ هیله ده او زمونږ د پروګرام عمده اساس همدا تشکیلوي. موږ تر ډیره فوکس پر سوشل میډیا باندې کوو او انشاءالله موږ به له دې لارې وغواړو چې د کرښې غاړه پښتنو سره په مجموع کې پاکستانیانو سره خپل روابط وساتو. که چیرته وغواړو یو باثباته افغانستان ولرو په سیمه کې نو د پاکستان ثبات هم زموږ دپاره زموږ اهدافو کې راځي. د دې دپاره چې ځوانان په دې باندې وپوهېږي چې ستونزه په کوم ځای کې ده. ستونزه ټول په ناامني کې ده. ناامني که دې غاړه هغه غاړه هم ناامني شتون لري. نو د دې دپاره چې ستونزه پای ومومي سوله د حل لار ده. ځوانانو نه د افغانستان او د پاکستان د دواړو ځوانانو نه هیله دا ده چې د افغانستان او د پاکستان د ثبات لپاره کار وکړي. دغه هڅه چې موږ اوس ابتدایي پیل کړې ده دا دلته نه سټاپ کیږي دا مخکې ځي د خیره سره او موږ به تر ډیره پورې هڅه وکړو چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ یو خاص یو تهداب کېږدو چې هغه په آینده کې د راتلونکي ځوانانو دپاره یو اساس شي. ډېر زیاته مننه. کمین صاحب تاسو هم په پای کې یو لنډ پیغام وایاست چې تر څو دواړه هیوادونه وکولی سي دواړه هیوادونو ځوانان وکولی سي خپلې ګټې ولري او خپلې ګټې مشترکې کړي. دقیقا د داسې کارو لپاره موږ مالي تمویل ته ضرورت لرو او یو ارادې ته ضرورت لرو. دغه پروګرام چې جوړ شوی دی د میډیوټیک د لارې څخه شوی میډیوټیک د جرمني ولسونو لخوا څخه د هغوی د مالي تمویل له لارې څخه تمویلیږي او ډېر ښه پروګرامونه لري. زموږ هیله دا ده چې حکومتونه داسې پروګرامونو ته لاره هواره کړي او نور داخلي او خارجي ادارات چې په دې برخه کې کار کوي زمینه سازي وکړي ځکه د امکاناتو ته ضرورت لري تر څو همدغه تسلسل همدغسې جاري وساتل سي او موږ وکولی سو چې د دواړو غاړو د ډیورین دې خواته وا خواته خپل د نظرونو تبادله ولرو. لکه مخکې چې دوستانو اشاره وکړه واقعا ولسونه لیرې سره پاتې سوي دي او یو د بل په اړه باندې دقیق معلومات نه لري. کله چې موږ یو ځای کېږو بیا مینه یو بل ته سره ورکوو او دا یو ډېر ښه پیغام دی او خلکو ته رسیږي او دغه ولسونه کیدای شي سره نږدې سي. نو هیله مو دا ده چې همدغه حرکات یا دغه روند د حکومتونو لخوا څخه ممانعت یې ونه سي او دې ته نور هم وده ورکول سي ځکه دغه ځوانان هیڅ نه وه مشکل نه ایجادوي بلکې د حل لارې لپاره کار کولی سي. په لنډ ډول باندې وروستۍ خبره دا ده که چیرته نړۍ خصوصا جرمنیان غواړي چې داسې یو پروګرام سپانسر کړي او د سولې دپاره موږ راوبلي نو ښه خبر دا ده چې موږ ګډ فرهنګي رشته لرو نو پاکستانیان او افغانیان هم خپلو منځو کې سره کینی د سولې دپاره د سرلاس ورکړي. تشکر. ډېره زیاته مننه ستاسو له راتګ څخه نړۍ مننه. قدرمن لیدونکو وخت پر همدې ځای پای ته رسېدلی تر بیا ښې چارې ولرئ.